Assalamu alaikum guys, it's Muhib on among the course C language chapter number 2 part 7 थे पर ये पार्ट 7 के मुंग सको यो एग्जांपल साल को गाइस जिस साथ चीज मुंग सर एपेल्स कंडीशन डिजिट स्ट्रांग दी मतलब दारे दलता मुंग सको एपेल्स कंडीशन इज अ फंक्शन यूज को मतलब दारे द फंक्शन नम मतलब मुंग सर सके एपेल्स कंडीशन खकार कई ठीक है गाइस नु संग कई मुंग डायरेक्टली सको पाइल तजू Newta او empty file داينا بعد simply تاسو ته چې کوم example سال کوم عدل تاسو ته paste کوم نو guys سره چې موږ سره chapter number 7 part chapter number 2 part 7 question number 1 چې کوم سره how to do coding for a basic calculator through APS مطلب دا دی چې question number 1 چې کوم دی پاکي موږ سکو دی basic calculator د لپاره مطلب دا دی د APS په ذریعہ باندې سکو APS condition په ذریعہ باندې هغه لپاره کوډینګ کوو ټیک دی اوس guys سره په دې basic calculator کې موږ سره addition subtraction multiplication او division د operations په کې مطلب موږ کوو ټیک دی guys او زموږ سره چې کوم سیمبلز دي د ایډیشن سبټریکشن ملټیپلیکیشن او ډیویژن لپاره د سوي ارثمټیک اپریټر وای نو د ارثمټیک اپریټر لپاره موږ څه کو ارثمټیک اپریشن کو ټیک ده نو ګایز یې ساتي موږ به سمپلی ډایرکټ سو کو دیس نه به سٹارټ واخلو چې هیش انکلود دا غینه بعد به لګو انګل بریکټ سٹارټ اس ټی ډی آی او ډاٹ ایچ انګل بریکټس کلوز دا غینه بعد به لیکو انٹ مین دا غینه بعد به parenthesis داینه بعد به curly brackets simply بلاس کې سو کو return 0 بوله کو return 0 نه به بعد سو کو 0 به return کو مین فنکشن ته ٹھیک دی اوس به simply سو خپل پروګرام به کمپایل کو او هغه سره سره کمپایلیشن کې خپل پروګرام لنوم ورکو چې په نوم باندې موږ سره زموږ پروګرامینګ چې کوم دی هغه سیو شي نه د کیلکولیټر تاسو هر څه نوم شي ورکړئ سٹارټ کې ولې پروګرام مطلب دا دی سیو کو دا غیر ریزن دا دی چې زموږ سره داسې کېږي زموږ سره بیا موږ ته ډېر زیات چې کوم سہولیات دي هغه پرووایډ کوي څنګه پرووایډ کوي نو موږ سٹارټ اخلو ټیک ده دلته به څه وکړو انټیجر ټایپ سوري دلته به د کیپیټل لیټر سمال به کوم انټیجر ټایپ به مطلب انټیجر ټایپ نه سوري کیر ټایپ به یو ویریبل ډیکلیئر کوم چې هغې له به نوم ورکړم سی ایچ ای دا غینه بعد لاس کې سټیټمنټ ټرمینیټر کیر به یوز د یوزر نه انپوټ واخلم کریکټر ټایپ چې کوم ویریبل موږ ډیکلیئر کو هغه بس کوم د یوزر نه انپوټ واخلم دلته به لیکم چې انټر ان ارثمټیک operator دا غینه بعد بس کوم سمپلی به مطلب د یوزر نه به انپوټ واخلم څه سی ایچ اے چې کوم مطلب موږ ویریبل ډیکلیئر کړی دلته به لیکم چې سکین اف د هغې نه بعد پیرنتھیسس ډبل کوټس دلته به ولیکم پرسنټیج ډي سوري دلته به ولیکم پرسنټیج سی ځکه چې کوم موږ ویریبل ډیکلیئر کړی هغه زموږ سره کیر ټایپ دی نو د کیر ټایپ ویریبل چې کله موږ ډیکلیئر کړو د هغې فارمیټ سپیسیفایر زموږ سره پرسنټیج سی دی د پرسنټیج سی ته موږ څه ویلی دې ته موږ فارمیټ سپیسیفایر ځکه ورته فارمیټ سپیسیفایر وایي چې دلته موږ مطلب د یوزر نه کوم انپوټ اخلو مطلب دا دلته زه څه اخلم سی ایچ اے کې چې کوم ویلیو سټور کوم او زموږ سره څه کیر ټایپ ټیک ده موږ به کریکټر ویلیو دلته شو سټور کوو ټیک ده دا غینه بعد به سمپلی څه وکړم یو ویریبل به نور ویریبل ادر ویریبل به څه دلته ډیکلیئر کړم د انټیجر ټایپ به ویریبل ډیکلیئر کړم هغې به ایکس نوم ورکړم بل به وای نوم ورکړم دلته به څه وکړم یو ویریبل به بل ډیکلیئر کړم چې هغې له به ورکړم ایډیشن نوم به ورکړم د هغې نه بعد به کومه ولګم دلته به چې سوري سبټریکشن د هغې نه بعد سبټریکشن د هغې نه بعد به څه وکړم انټر باندې به کلیک کوم چې زموږ سره څه دی زموږ سره سټریټ فارورډ دا لاین ډېر زیات لینتي نه شي د هغې نه بعد به دلته کامه ولګوم دلته به څه وکړم ملټیپلیکیشن د هغې نه بعد به یو بل ویریبل ډیکلیئر کوم چې هغې له به نوم ورکړم ډیویژن د هغې نه بعد به څه وکړم لاست کې به سټیټمنټ ټرمینیټر وکړم او سمپلی به څه وکړم ایکس واي د یوزر نه انپوټ واخلم دلته به چې پرنټ اف د هغې نه بعد پیرنتھیسس ډبل کوټس دلته به ولیکم چې enter the value of x د هغې نه بعد به څه وکړم دلته به کولن ولګوم لاست کې به څه کوم سټیټمنټ ټرمینیټر ولګوم ټیک ده د هغې نه بعد به څه وکړم سکین اف به کوم parenthesis double quotes د هغې نه بعد به ولیکم چې پرسنټیج ډي
دا پھر परसेंटेज डी फॉर्मेट स्पेसिफायर زکه اخلم چې من کوم ویریبل ډیکلیئر کړی دی هغه انټیجر ټایپ ټیک ده د بل کوم چې امپرسنت ایکس ویلیو یوزر انپوټ اخلو دا غینه بعد سمپلی دا لاین کاپی پیست کوم نو کافی لاندې بس کوم دا به پیست کوم سمپلی دلته بس ورکم انټر د ویلیو اف وای دا لږ زیات چینجز وکم دا غینه بعد بس وکم امپرسنت وای به والم دا غینه بعد بس سمپلی کنډیشنز ته لاړ شم کنډیشن به یو واخلم if condition کې ولیکم که چېرته زموږ سره سی ایچ ایچ چې کوم موږ کیر ټایپ ویریبل ډیکلیئر کړی دا که چېرته یوزر انټر کړو څه سنګل کوټس کې موږ څه وکړو پلس به ولګوم که چېرته زموږ سره پلس انټر کړو یوزر نو هغه په سچویشن کې دا اپریشن وکړه اپریشن زموږ سره څه دی چې زموږ سره به ایډیشن به زموږ سره برابري ایکس دلته به ولیکو پلس واي لاس کې سټیټمنټ ټرمینیټر سمپلی دلته ولیکو چې پرنٹ اف دا غینه بعد پرنتسز ډبل کوټس نو سوري دلته موږ سره ان پاتې دی پرنٹ اف دا غینه بعد ډبل پرنتس ډبل کوټس دلته ولیکو چې پرسنټیج ډي کوما زموږ سره ایډیشن موږ څه کوو آوټپوټ اخلو نو زموږ سره سمپلی ایډیشن بلته ولیکو دا غینه بعد به لاس کې سټیټمنټ ټرمینیټر دا غینه بعد به سمپلی یو بل کنډیشن واخلو زه به ولیکم چې ایلس اف دا غینه بعد به خپل کنډیشن وکړو که چېرته زموږ سره سی ایچ ای برابر شو مطلب کریکټر زموږ سره برابر شو سنګل کوټس به ولګو دا غینه بعد بلته ماینس پروسس کوو ماینس به ولګو دا غینه بعد به دلته څه خپل اپریشن وکړم که چېرته زموږ سره یوزر ماینس انټر کړو نو دلته به ولیکو چې زموږ سره به څه سبټریکشن نو څه کېږي موږ ته دا ریکمنډ کوي چې مطلب دا یوز کړه ټیک ده ګایز نو سبټریکشن کې به زموږ سره سټور شي د ایکس نه به څه شي وای ماینس شي او د هغې نه بعد به زموږ سره دا چې کوم انسر راځي دا به سبټریکشن شي سټور شي سبټریکشن به پرنټ ټایپ کو پرنټ ټایپ به کو د هغې نه بعد به مطلب پرنتسز ډبل کوټس دلته به ولیکو چې پرسنټیج ډي دلته به کامه ولګو دلته به زموږ سره څه شي سبټریکشن به ولګو ټیک ده ګایز نو ګایز سره موږ سٹارټ کې پروګرام ځکه مطلب دا سیو کو دا غي ریزن دا چې اوس موږ دلته څه کوي موږ چې کوم ویریبلز ډیکلیئر کړي دي هغه موږ ته ډایرکټ ریکمنډ کوي چې دا ډایرکټلی یوز کړه که چېرته ته دا ویریبل یوز کول غواړې نو موږ ډایرکټ پای کلیک کو از موږ سره څه شي هغه یوز شي ټیک ده ګایز ایلس اګین ایلس دا غي نه بعد یو بل کنډیشن لګوم که چېرته موږ سره سی ایچ ای موږ سره برابر شي که موږ سره کریکټر یوزر انټر کو څه سنګل کوټس به ولګو دا پھر به ملټیپلیکیشن پروسس موږ کوو نو دلته به زموږ سره څه وکړو موږ به ولیکو چې ملټیپلیکیشن زه چې اوس څنګه ایم یو ایل لیکم نو موږ دلته سره اخلي زموږ چې کوم ویریبل ډیکلیئر کړی هغه راخلي ټیک ده ګایز نو هغې به سټور شي څه شي په هغې به سټور شي د ایکس اسټر ایکس وای انسر دا یې نه بعد به سمپلی څه وکړم پرنټ ایف به کوم څه شي پرنټ ایف دا یې نه بعد بلته ولیکم چې پرسنټیج ډي کوما دلته به ولیکم چې ملټیپلیکیشن کې چې کومه ویلیو سټور کېږي هغه ماله پرنټ کا پرنټ ټایم وینډو کې ټیک ده دا یې نه بعد به لاست چې کوم ایلس ایف دی هغه به واخلم نو ګویا چې ایلس ایف د هغې نه بعد به خپل کنډیشن دلته به که چېرته زموږ سره کریکټر چې کوم دی هغه یوزر انټر کو سنګل کوټس کې به واخلم که ډیویژن والا کریکټر یې انټر کو نو هغې نه بعد به څه دا لاین پرنټ کا لاین زموږ سره لاین ساري دا پروسس وکړه پروسس موږ سره به دلته دیز نه سټارټ شي دلته به کرلي بریکټس موږ اوپن کلوز کړو د هغې نه بعد بلته ولیکو چې زموږ سره به ډیویژن برابر شي ډیویژن به زموږ سره څه برابر شي ډیویژن به زموږ سره برابر شي ساري ډیویژن کې به سټور شي څه شی د ایکس به موږ سره ډیوایډ شي په څه باندې په وای باندې د هغې نه بعد به سمپلی زموږ سره دا کوم انسر راځي هغه زموږ سره په ډیویژن کې سټور شي نو دلته به څه وکړو ډیویژن به پرنټ ټایپ کړو پرنٹ ایف دا یې نه بعد پرنتسز ډبل کوټس دلته به ولیکو چې پرسنټیج ډي دلته به کامه ولګو دلته به ولیکو موږ ډیویژن څه کوو د یوزر نه آوټپوټ اخلو ډیویژن بلته سمپلی ډیویژن ولیکم دا یې نه بعد به څه کوو زموږ چې کوم لاس کنډیشن هغه هم کلیر شو سمپلی به دلته څه وکړم پرسنټیج ډي څه به یو لاین پرنټ کوم چې زموږ سره ډیویژن ایز تاسو هر څه مطلب دا لیکلی مطلب سم میټر نه کوي ټیک ده ګایز دا یې نه بعد به سمپلی دلته ایلس کې یو لاین پرنټ کړو که چېرته زموږ سره د دې ارتمیټک اپریټر نه علاوه پلس ماینس سبټریکشن اډیشن
ملټیپلیکیشن کدی نه علاوه څوک چېرته یو کریکټر انټر کړي په سچویشن کې موږ سره دا لاین پرنټ کړي چې پرنټ اف د هغې نه بعد پیرنتھیسس ډبل کوټس دلته بولي چې you enter a wrong sorry enter کې زموږ سره څه دی error دی you enter a wrong operator ټیک ده دا غینه بعد به سمپلی څه وکړو لږ زیات نور چینجز به وکړو او خپل پروګرام به کمپایل operator خپل پروګرام به کمپایل او رن نو ګایز ساتئ چې زموږ سره بل ته لږ زیات چینج وکړو چې زموږ سره صحیح پرنټاین وینډو کې داسې راځي چې ملټیپلیکیشن ایز او ان ایز دلته به څه وکړو کولن به ولګو دا نه بعد سمپلی دلته لږ زیات چینجز وکړو چې subtraction is ٹھیک ده guys دا نه بعد به سمپلی دلته لږ زیات چینج وکړو چې addition is او دا نه بعد به خپل پروګرام څه کو هغه به د بو چې addition is کولن به ولګوئ دغې نه بعد به سمپلی خپل پروګرام څه کو هغه کمپایل او رن کړو نو موږ چې کوم پروګرام ولیکو نو ګایز از موږ سره دا دی سمپلی تاسو لیدلی شئ چې موږ کوم A to Z پروګرام ولیکو از موږ سره دا دی ګایز تاسو لیدلی شئ زه سکرول ډاون کوم چې مطلب تاسو ته ښکاري دا پروګرام موږ A to Z ولیکو ٹھیک ده ګایز دغې نه بعد به سمپلی څه وکړو خپل پروګرام به کمپایل او رن کړو نو بلډ اینډ رن آیکن ته به راشو زموږ سره پروګرام موږ سره موږ ته څه وایي انټر ان ارثمیټک اپریټر نو موږ به مطلب دا سپوز ما یو کلکولیټر راغستی اوس دلته زموږ سره څه دا پروګرام ایز ا کلکولیټر موږ څه کو اسیوم کوو ټیک ده مطلب دا ما یو کلکولیټر راغستی زه څه کوم پای کې مطلب 2 نمبرز هغه ملټیپلای کوم سپوز نو څه کوم دلته به اسټریکس انټر کا مطلب دا انټر ان ارثمیټک اپریټر هغې نه بعد به مطلب دا څه کوم یو ډیجټ څه کوم ډبل ډیجټ څه هغه ملټیپلای کوم نو 10 ملټیپلای کوم د وای څه نو زموږ سره څه دی چې زموږ سره راځي ګایز 10 5 زموږ سره راځي 50 راځي نو ګایز ملټیپلیکیشن ایز 50 یو انټر ا رانګ اپریټر نو زموږ سره دا لاین ولې پرنټ کیږي نو سمپلی چې کوو چې مطلب زموږ سره دا لاین ولې پرنټ کیږي نو ګایز ساتئ چې منګه دلته څه کړي موږ په ایلس کې لاین نه دی پرنټ کړی بلکې سمپل یو لاین موږ پرنټ کړی نو ځکه زموږ سره دا لاین پرنټ کیږي پرنټ ټایپ موږ هسې دی د هغې نه بعد موږ یو لاین پرنټ کړی نو موږ به څه ولیکو موږ به دلته ولیکو چې ایلس دا نه بعد کرلی بریکټس دلته به خپل کرلی بریکټس چې کوم دي هغه کلوز کړو ټیک ده نو موږ سره څه کیږي نو اوس به زموږ سره دا لاین نه پرنټ کیږي ټیک ده ګایز سپوز یوزر انټر کو اے نو څه وایي انټر د ویلیو اپ ایکس سپوز یو انټر ا رانګ اپریټر نو ګایز ساتئ چې زموږ سره دلته څه کیږي زموږ نه انپوټ خو د چې یوزر نه موږ انپوټ ویلیوز واخلو خو د هغې نه بعد څه کیږي زموږ سره هغه پروسس کیږي نه ټیک ده ګایز نو ګایز ساتئ چې سمپلی اگین چې خپل پروګرام کمپایل او رن کړو دلته به څه ولیکم دا پیر سپوز ما انټر کوم پلس د هغې نه بعد سپوز 2 نمبر څه کوم هغه پلس کوم نو ګایز تاسو لیدلی چې ایډیشن ایز 20 دغه شان تاسو سبټریکشن هم شي چې کولی زه به انټر کوم ماینس اپریټر د هغې نه بعد به 10 ماینس 5 یا 2 نو موږ سره 8 راځي نو ګایز دغه شان تاسو دا مطلب دا مختلف هغه شی چې کولی مختلف طریقو سره تاسو ایز ا کلکولیټر تاسو دا پروګرام شي یوز کولی نو ګایز ساتئ چې دا زموږ سره زموږ پروګرام اوس ګایز تاسو چې کوم پریکټس پرابلم دی هغه سمپلی دا دی چې مطلب ما را کوم کوېسچن سالو کوم نو د دې کوېسچن په ذریعه باندې تاسو دا چې کوم پریکټس پرابلم دی دا تاسو سمپلی شي سال کولی زموږ سره دی هاو ټو ډو کوډینګ فار موبایل شاپ موبایل شاپ دپاره به کوډینګ څه کوي مطلب دا دی که چېرته یو شاپ کیپر غواړي چې یاره زه یو ډیوایس ډیزاین کوم او د هغه ډیوایس دپاره به کوډینګ کېږي د هغې دپاره به یو ډیزاینر هغه ډیوایس ډیزاین کوي ډیوایس له به کوډینګ بس دا ټایپ کوو سپوز زموږ سره چې کوم شاپ کیپر دی هغه غواړي چې یاره زه داسې ډیوایس ډیزاین کوم چې مطلب یوزر څه کوي یوزر زما نه تپوس نه کوي مطلب کسټمر زما نه تپوس نه کوي بس راځي په ډیوایس کې خپل چې کوم موبایل دی د هغې نوم انټر کوي د هغې نه بعد به د نوم انټر کېدو نه بعد به هغه ته پرایس راځي ټیک دی او پرایس نه بعد به څه کېږي پرایس که چېرته هغه موبایل اخیستو نو د هغې نه بعد به څه کېږي هغه به پرایس په ډیوایس کې چې کوم دی هغه به پوټ کوي مطلب دی به هغه به څه کېږي هغه به انپوټ اخیستی کېږي د هغې نه بعد به څه کېږي
داینه بعد بل سکیږي چې هغه کوم موبایل اغستو د کوم موبایل چې هغه پرایس انټر کو نو هغه موبایل به هغه ته ایز آوټپوټ څه شي میلاو شي. نو که داسې ډیوایس چېرته یو شاپکیپر مطلب دا ډیزاین کول غواړي مطلب د دې لپاره به کوډینګ کیږي ډیزاینینګ به کیږي نو تاسو به هغې لپاره کوډینګ وکړئ. نو کوډینګ به تاسو څنګه کوئ ګایز ستئ تاسو به سمپل مطلب دا پروګرام به څه کوي دا کوم چې ما ولیکو دا به مطلب ټرای کوي یو پیر دا نه بعد تاسو سمپلی څه دا پروګرام شي لیکل تاسو به سمپل داسې وکړئ چې مطلب کریکټر ټایپ به مطلب دا یو ویریبل ډیکلیئر کوي هغې له تاسو څه نوم شي سی ایچ نوم به ورکوئ سی ایچ نوم به ورکوئ. دا نه بعد تاسو ولیکئ که چېرته زموږ سره څوک یوزر آی کریکټر انټر کوم په داسې سچویشن کې موږ سره څه کا پرنټ کا زموږ سره دا لاین چې د زموږ سره دا چې مطلب دا د پرایس اف انفینکس موبایل ایز 25,000 ګایز ساتي چې موږ سره هلته آی چې کوم موږ مطلب کریکټر یوز کوم دا زموږ سره به د انفینکس دپاره داسې مطلب فی به د پی ساري آی فی به زموږ سره د آیفون دپاره زموږ سره داسې د ریډمي دپاره کیپیټل یا سمال آري داسې تاسو اخیستی شئ. نو ګایز ستاسو چې تاسو په د موبایل شاپ دپاره کوډینګ پای کې مختلف کنډیشن دا یو که چېرته زموږ سره یوزر انټر کو سمال آی نو په سچویشن کې پرنټ کا چې مطلب دا زموږ سره د انفینکس پرایس دا دی ٹھیک ده ګایز. دا شان زموږ سره څوک تاسو به دا اے ټو زی چې کوم کنډیشنز دي دا به ورکړئ خپل دماغ به استعمال کړئ چې تاسو نشئ کولی دا نه بعد کمنټ وکړئ دا نه بعد به زه سمپلی دا پروګرام به څه کوم ستاسو دپاره ولیکم ټیک ده ګایز. نو ناو اوکې بای سو always take care of yourself and we will meet again in another video as soon as possible ٹھیک ده.